سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. ګرانو دوستانو، له که چېرې تاسو ټکنیکل افغان چینل نوي سبسکرایب کړئ، ټکنیکل افغان چینل ته سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د بل آیکن باندې هم کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هره ویډیو په وخت ورسیږي. نو درودونه دوستانو، په نننۍ ویډیو کې د فیسبوک د آی ډي د نیم په باره کې معلومات ورکوو چې څنګه موږ کولی شو د خپل د فیسبوک د آی ډي نیم په ډېرې اسانۍ سره چینج کړو، یعنی خپل د فیسبوک د آی ډي نوم څنګه کولی شو چې وربدل یې کړو. نو دوستانو، تاسو دا زما د آی ډي فیسبوک نیم لیدلی سئ. نو دا دوستانو زموږ د فیسبوک نوم تاسو لیدلی چې دا غوندې دی. نو زه غواړم چې خپل د فیسبوک نوم د ټکنیکل افغان ته چینج کړم. نو تاسو ته به زه مکمله طریقه وښیم، تاسو به ملګرو ویډیو مکمله درسره وګورئ. تاسو به لومړی راشئ په دغه د ټیک سب سرپشن باندې به کلیک وکړئ. ملګرو، کله چې تاسو هر کله په دا باندې کلیک وکړئ، تاسو به راشئ دلته په سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر سیټینګ باندې کلیک وکړئ، راشئ ګورو، تاسو به راشئ دلته پر دغه سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. نو دوستانو، کله چې تاسو په دغه سیټینګ باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو راشئ په پرسونل انفارمیشن باندې به کلیک وکړئ. دوستانو، کله چې تاسو په پرسنل انفارمیشن باندې کلیک وکړئ، دلته به راشئ پر نیم باندې به کلیک وکړئ. ملګرو، دلته تاسو لیدلی شئ زموږ حساب پې دلته نوشته جوړته. نو دوستانو، کله چې تاسو پر نیم باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو راشئ دا لومړی دا فرست نیم دا به ورته بدل کړو. ملګرو، زه دا ورته لیکم ټیکنیکل، زه ټیکنیکل دا ورته لیکم. دوستانو، نو دا دې ما ټیکنیکل ورته ولیکئ. اوس به راشم دلته پر دغه لاست نیم باندې افغان زه دلته ورته لیکم. دا دې ملګرو، دلته مې ټیکنیکل ولیکئ او دلته مې افغان ولیکئ. نو ملګرو، دلته نوشت، دلته به تاسو بر راشئ پر دا ریویو باندې به کلیک، ریویو چینج پر دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې دوستانو تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو راشئ